بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږه د انګلیش ګرامر یو ډیر اهم ټاپک شروع کړی دی، شود، could او د would په باره کې. د دې نه مخکې مونږه یو لیسن کړی دی چې په هغې کې مونږه د شود په باره کې ښه تفصیلي خبرې اترې کړي دي. که چا تر اوسه پورې هغه لیسن نه یې کتلی نو مهرباني وکړئ اول هغه لیسن وګورئ. نننی زمونږ لیسن دی د could په باره کې. نن به مونږه د could په باره کې تفصیلي خبرې کوو چې دا به مونږه په کومو موقعو باندې استعمالوو. could په اصل کې past tense دی د can، او د can یا د could مطلب څه دی چې په ما کې د یو څیز قابلیت وي یا زه یو کار کولی شم، نو دغه شانتي په هغه موقعو باندې مونږه can او یا could استعمالوو. چې کله مونږه د can past tense استعمالول غواړو نو مونږه بیا could استعمالوو. مثال په طور زه وایم چې I can run 2 miles in 10 minutes. زه په 10 منټه کې 2 میله منډه وهلی شم. صحیح ده؟ I can run 2 miles in 10 minutes. نو دا زه اوس په دې ټیم کې د present tense خبره کوم که نه. زه وایم چې زه په 10 منټه کې 2 میله منډه وهلی شم. صحیح ده؟ په پښتو کې ورته وګورئ، زه وایم چې وهلی شم. نو دغه شانتي دا دی present tense. نو په دې ټیم کې ما can استعمال کوم. اوس فرض کا زه چاته زړه خبره کوم چې یعنی زه کله هلک وم، یعنی د 15 کالو وم یا د 14 کالو وم، نو په هغه ټیم کې ما په 10 منټه کې 2 میله منډه وهلی شوله. نو په هغه ټیم کې بیا دا شو د پاست خبره. نو چې کله د پاست خبره شوله نو بیا به زه د can په ځای باندې could استعمالوم. I could run 2 miles in 10 minutes when I was younger. ما په 10 منټه کې به 2 میله منډه وهلی شوله کله چې زه ینګ وم، کله چې زه هلک وم. نو په هغه ټیم کې به ما په 10 منټه کې 2 میله منډه وهلی شوله. صحیح ده؟ نو دغه شانتي دا د پاست خبره شوله. نو په دې ټیم کې بیا مونږ د can په ځای باندې could استعمال کو، او د هغې مطلب څه دی چې دا د دې past tense شولو. اوس د دې past tense نه علاوه د could نور هم استعمال شته دی، او هغه ښه ډېر استعمالیږي څنګه چې should استعمالېدو. اوس could مونږ په نور کومو موقعو باندې استعمالولی شو. مثال په طور could مونږ استعمالولی شو کله چې هم مونږ د یو possible situation په باره کې خبره کوو. د possible situation څه مطلب دی؟ یعنی چې د یو کار امکان وي، یعنی یو کار ممکنه وي. صحیح ده؟ دې ته ویل کېږي possible situation، چې یو کار ممکنه وي، کیدی شي هغه کار د هغې امکان وي، هغه ممکنه وي هغه کار. مثال په طور زه وایم چې it could rain tonight. نن د شپې باران کیدی شي، یعنی د باران امکان شته دی. مثال په طور زه بهر وتم او ما وکتل چې په اسمان کې ورېځې راغلي دي او ما ته ښکاري چې باران به کېږي، د باران امکان شته دی. نو دغه شانتي په دې موقع باندې بیا زه ویلی شم چې it could rain tonight. کیدی شي چې نن باران وشي، ځکه چې د باران امکان دی، ممکنه ده چې باران وشي. نو دغه شانتي په دې موقع باندې هم مونږه could استعمالو. یا دغه شانتي فرض کا زه په لار روان یم او ما یو گاډی ولیدو او زه تپوس کوم د بل ملګري نه چې whose car is this؟ دا گاډی د چا دی؟ هغه ماته وایي چې it could be Samir's car. کیدی شي چې دا د سمیر گاډی وي، یعنی د دې خبرې امکان شته دی، دا ممکنه ده چې دا د سمیر گاډی وي، ځکه چې کیدی شي چې هغه سور رنګ گاډی وي او د سمیر سور رنګ گاډی خوښ وي. زما خیال دا وي چې کیدی شي چې دا د سمیر گاډی وي، خو چې کله هم د یو خبرې امکان وي، possibility وي د هغې، نو په هغه موقع باندې مونږه could استعمالو. زه په دې ټیم کې would نشم استعمالولی چې it would be Samir's car. دا سنټنس بالکل غلط راځي. it could be Samir's car یا it could rain tonight. it would rain tonight به غلط راځي. صحیح ده؟ اوس د دې نه علاوه could مونږ استعمالولی شو د suggestion دپاره. suggestions ویل کېږي تجویز ورکول یا خپل رای ورکول. په هغه موقع باندې هم مونږه could استعمالو. مثال په طور مونږ د ماښام د روټۍ پروګرام جوړ کړی دی او مونږ ته پته نه لګي چې مونږ به روټۍ چېرته کې خورو، او زه خپل ملګرو ته وایم چې we could try that new TKR restaurant. مونږ له دغه نوې TKR restaurant چې کوم کولاو شوی دی، طاهر خان چې کوم خپل رستورانټ کولاو کړی دی، we could try that new TKR restaurant. مونږ دغه نوې TKR restaurant ټرای کولی شو، مونږ هلته کې تللی شو، مونږ هلته کې خوړی شو. نو دغه شانتي وګوره دا په دې ټیم کې ما خپل تجویز پیش کو، ما یو سجیسشن پیش کو. نو کله چې هم مونږ سجیسشن پیش کو، تجویز پیش کو یا رای پیش کو خپله، نو په هغه موقعو باندې هم مونږ could استعمالو. همدغه شانتي کله چې مونږ چاته څه ریکویسټ کوو، مونږ چاته څه درخواست کوو، د چا نه مونږ څه مدد غواړو یا په اسانو الفاظو کې د چا نه مونږ په ادب سره څه درخواست کوو چاته، نو په هغه ټایم کې هم مونږ could استعمالو. مثال په طور زه وایم چې could you open the window please؟ ته کړکۍ کولا وهلی شي، یا مهرباني وکړه پلیز کړکۍ کولا وکړه، یا ته کړکۍ کولا وهلی شي. نو دغه شانتي کله چې هم مونږ د چا نه په ادب سره ریکویسټ کوو یا درخواست کوو، نو په هغه موقعو باندې هم مونږ could استعمالو. یا مثال په طور زه وایم چې
آیا ته مهرباني وکړه دا باکس موو کولی شي، یعنی دا باکس د دې ځای نه اخوا کولی شي. could you please move this box. نو دغه شانتې مونږه د ریکویسټ دپاره هم could استعمالو. نو اوس چې کله هم ستاسو نه څوک ریکویسټ وکړي، تاسو ته څه درخواست وکړي چې زما دپاره مهرباني وکړه دا یو کار وکړه، نو که فرض که ته په هغه وخت باندې هغه کار کولی شي، صحیح ده، نو ته ورته ویلی شي چې yes I can. نو بیا به ورته ته په can کې جواب ورکړې. هغه ستانه سوال کړی دی په could کې، خو که ته په هغه ټایم باندې هغه کار کولی شي، نو ته ورته ویلی چې yes I can یا sure I can. نو په هغه ټایم کې مثال په تو تا ته ووایي چې could you move that box please، نو ته ورته ویلی شي چې yes I can یا sure I can، نو ته هغه باکس موو کې، صحیح ده. که فرض که هغه تا ته ووایي چې could you move that box please، ته دا باکس موو کولی شي، اخوا کولی شي، نو ته په هغه ټایم کې فرض که هغه باکس موو کول غواړې، خو ته یې نشې کولی ځکه چې ته په هغه ټایم کې فرض که په بل څه کې بیزي وې، صحیح ده، ستا لاسونه نه وي وزګار، ته یې نشې اخوا کولی، نو بیا به ولته جواب په could کې ورکړې. مثال په طور ته ورته ویلی شي چې yes I could but I'm very busy right now. زه کولی شم، ما کولی شو، یا دا باکس ما موو کولی شو، خو زه په دې ټایم کې ډېر زیات بیزي یم. نو که فرض که ته سمدستي یا په هغه ټایم کې هغه کار نشې کولی، نو ته به بیا جواب هغه له په could کې ورکې، او که ته سمدستي هغه کار کولی شي، نو ته له بیا په can کې جواب ورکولی شي. اوس د دې could یو بل هم استعمال دی، او هغه دی چې کله هم مونږ د چا نه اجازت اخلو، د چا نه مونږه پرمیشن اخلو، نو په هغه ټایم کې هم مونږه could استعمالو. مثال په طور ته یو کس ته ووایي چې could I borrow your car for a couple of days. زه ستا ګاډی یو څو ورځو دپاره بارو کولی شم، یعنی قرض اخیستی شم، زه ستا ګاډی استعمالولی شم د یو څو ورځو دپاره. نو دا اوس وګوره مونږ د هغه نه پرمیشن اخلو، مونږ د هغه نه اجازت اخلو. could I borrow، آیا زه ستا ګاډی ستا نه قرض اخیستی شم. نو دغه شانتي د پرمیشن دپاره د اجازت دپاره هم مونږه could استعمالو. او کله چې مونږه could بیا استعمالو په نیگیټیو سنټنسز کې، نو هغه به بیا راځي could not. خو د هغې هم بیا د هغه should په شانتي کنټریکټډ فارم استعمالیږي. د could not نه به جوړ شي couldn't. صحیح ده، نو دغه شانتي د دې بیا پروننسیشن چینج کیږي. it couldn't be Samir's car، دا د سمیر ګاډی نشي کېدی، نو couldn't به دغه شانتي استعمالیږي بیا، صحیح ده. نو دا د هغې هغه کنټریکټډ فارم شو. نو دا و زمونږه نننی لیسن د could په باره کې. انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به مونږه د would په باره کې تفصیلي خبرې اترې کوو. نو انشاءالله په نیکسټ لیسن کې به بیا ملاویږو. لایک او شیر د نه هیر نشي، او ټول زمونږ د یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.